سلامونا عمل گروخ دیدو کی چو روغو جوړو سیر روژه مبارکه در باندې په خیر او خیرات تیریږي. نن راته یو بل ویډیو در باندې ګورم، خسته ویډیو ده. د یو ډیر درون معزز شخص باره کې ده، د جناب نوم نه مخکې به یو بل صفت ویم، سم ولی الله دی. باش خبره وکي، الله یې خوله کې داسې یو اثر اچولی دی، میاشت وروسته بیا نتیجه ورکوي. لکه جمهوریت کې ویلی په پارلمان کې چې نظام سقوط دی، نو میاش نه وه تېره چې نظام راټول شو، ختم شو. نو بل څوک نه دی، جناب شاپور حسنزوی صاحب دی. ډېر ښایسته ښایسته کلیپونه مې درته راټول کړي دي، خو دا اخرانی کلیپ چې دی دا زما د خوښې کلیپ دی. نو ټول کلیپونه وګورئ، خو اخرانی کلیپ درنه مس نه شي. ای جالب او ملغلرې خبرې کړي دي که نه، چې مې کوه پوښتنه. راځئ چې وی ګورو او وایو رو. جناب شاپور صاحب، شاپور صاحب ډېر وخت نه و هېواد نه وتلی و، او دا دی تازه تازه راغلی دی وطن ته. الرحیم هاتی اداری او معزز وکیل صاحبان، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ولسی جرګه کې خو مونږه رئیس نه لرو، رئیس که په دې چوکۍ ناسته مې ویده ده او که نه یې ناسته مې هغه ده ویده ده، خدای دې رحم پرې وکړي. څنګه وده دی وا دا څه شوی ته وا وروره، چې ناسته مې وده دی چې نه یې ناسته هم وده دی، پام مو دی که نه؟ داسې پوهه الله ورکړي په رئیس صاحب باندې. رئیس صاحب دغه کومې توطیه چې وکیل صاحبانو ته جوړېږي په دې باندې خو ته هېڅ غږ هم نه پورته کوې، نو وایه چې دا د دې ولسي جرګې اوس به دا یا نه ده، دا دوه درې وکیل صاحبانو سره دا کومې حادثې کېږي؟ دا اوس هم وګوره ویده ده بان کې دا میکی اتن صاحب بان کې دلته ولسي جرګه نشته، بان کې ومن الله توفیق رئیس نشته. یاره خو ډېر زړور، بس پارچا ورتلو بریکې نه نیولو. دا اوسنۍ خبرې هم ډېرې خطرناکې کړې. ستاسو حق څه شی دی؟ زما حق دا ده، البته دا هم د جمهوریت د وخت ویډیو ده، چې څه وي باید برابر تقسیم شي. خو تاسو پښتانه ډېر دي، راځم دې ته. موږ تاسو وایو که نه چې موږ تاسو ملي ملي دوه ژبې دي، ورسه څومره ادارې دي؟ 90% ته وګوره، څوک ټوله دري ده، 10% 15% پښتو نشته. آیا دا انصاب ده؟ په ټولو ادارو کې اوس د لاسه نیسم، بالکل 15% ته وګوره، تا پښتو ته هغه نه ده ورکړی. بالکل زیات پښتانه دي چې زه ورسره کښېنم اورې دی هم راته په دري شروع وکړي. زه 20 کاله ما خارج کې تیر کړي. څنګه پښتنو درکوم؟ اندې ته راځم، مډال ځکه ورکوم چې چیرته دري زبان رونی که نه، یا خو دا حقیقت وای چې پښتنه ته وکړو والله وایي زه نه پوهېږم. دری ما ملي ژبه وه، ما خاص زده کړه. اما دوی ته چې ګورم دا یوه پښتو چې دی ټولو قومونو ته وایي والله بسیار سخت است، خو نه غواړي چې زده کړي که نه، دی ټولو ته مډال نه ورکوم. ورته زه په دلیل خبرې کوم صاحب، تاجک نه به زه په پښتو پوښتنه وکړم او ته پښتون نه په دري. بالکل والله خپل ورته وایي نه مې پام. دا خبره خاصه یوه پخوا د جمهوریت د وخت انټرویو وه، په اداراتو کې رښتیا هم پښتو بیخي د پامه غورځول شوې وه، او غیر پښتانه ورونه رښتیا هم دغه چې پښتنه ته وکړي والله سخته ده، والله نه پوهېږو، والله څنګه چل دی، پښتو بسیار سخته است. خو الحمدلله چې څومره پښتانه دي اکثریت و دریز ده ده، نه پوهېږم چې واقعا پښتو سخته ده که د شاپور صاحب خبره نه زده کوي. چې تاسو په جمهوریت کې ویل چې نظام سقوط کړی و من الله توفیق، دې باندې اوله خلکو باور نه کوو، وروسته بیا هماغه خلکو ستاسو ویډیو لاندې باندې کوو چې ده خو رښتیا ویلي وو. هغه خبره تاسو په کوم اساس کړې وه؟ څه پوهېدی؟ هغه موږ په دې اساس کړې وه که نه چې الله تعالی چا نه ده کتلی، په قدرت یې پېژنو. ما چې دوی کتل سټیل تمپان دی، سپین پاکول، سپین واسکټ او سپینه جوړه. سم اسلامي امارات ما سره توره نه کوي ولې تور را سره نه کوي؟ که چېرته ماته د افغان په صفات وګوري، ما سره دې مشرانو مستند اسناد را سره، مستند شواهد در سره دي، د تیر چارواکو اسلامي امارات هم نه کوي را سره، د تیر نظام مستند اسناد لرم. داسې اسناد نړیوالو ته پیش کوم چې نړیوال هم ورته ووایي اسلامي امارات خو پرېږده چې دا چای دې کړي. چای دې کړي ټول چالوال ده، ولدرته روان ده، لاس طرحې دي لاس.
تاسو ته نه چې اسلامي امارات ته افغانانو ته کوم دي دغه لاستر په لا اله چې بلیک واټر کې شته بلیک واټر نه بلیک واټر نه دی لستر هی دی او دا ورغلی دی دا لستر هی پیدا کړی دی دا دومره وخت چې د وطن نه بیرونو خو دغه طرحو پسې ګرځېدو که نه خیر ویسې خادم انسان یې دا د چې هغه ده که نه ګرو چې هغه نه ته ګوره ماشوم پېژني لکه دا پلستین کې چې در باندې روانه کړې دا طرحه هم افغانستان ته جوړه ده دا پلستین کې چې دا ماشومان دا ولس ولس دوه دوه ولس الله ګوري الله ګوري چې دا ځای په مسلمانان دا ځای په هیوادونه دا مشران یې الله ګوري داسې نه ده چې الله نه ویر دي خو کخر ته به یې ګوري که نه لکه ترکیه کې چې ترا وګورې یو مشکنه یې وګرځولې مشکنه یې تا دا مخته که یلو مسلمانان سو استغفر الله واستغفر الله نو ترکیه ته تللې وم کلمه یې چا سې نه وزده داسې خلک مې هم کې ولیدل نو الله پاک دې موږ قهر نه نور وساتي اسلامي امارات سره ښه پوکولاده سوړ ککړ چانس ته چې وروره دغه نظام دغه ولس زه طالب پلوی نه یم څه چې اسلامي امارات غم ولایم زه د افغانانو غم وړایم چې اور راوړي اور لس طرحې ما ته معلومې دي چې دلته جوړې دي اوس دانې هغه څور دی یا پاکه پروردګاره چې جوړ دي څوارلس مدني ټولنې استاز راټول شوي څوارلس تا دې تا د ځوانانو سره په ولیتوب مشوره کړې اسلامي امارات سره غټ چانس ده په ټول دا وزیران دا څه پوهېږې بشري حقوق چیرې دا تا چې طرحه وړې ده نه دې کوم ولایت کې وګرځولی ته یمه ولسوالۍ ته راغلی بلا منګا ارجیابي کړې دا ارجیابۍ والا هم غلط دي دا دلته نه دي افغانان نه دا دلته افغانان چې ورسره هغه مرسته کوي دلته نه ځي وایي موږ هغه راټولو زه خو د تفتیش کمیسون رئیس پاتې سوی یم دوه کاله لکه مکمل پاتې سوی اوس هم لکه هماغه ریاست کې تښتېدلي دا ځکه تښتېدلی حسابونه ول به مامان صاحب بیا وایي خو زه په څوارلسمه وطن تښتېدلی نه یم ځان ورسره تښتېدلی حسابوم درس نه خاندم دل ما تنګ نه شو استاد بشلیم طب نه نه زړه مې تنګ یعنی زمونږ شاګردان به لري خپل کاروبار خپل ژوند دی کې الله ته دې په سجده شي چې خدای دې تیر غلطیان را ته معافي کړي او نور دې خپل تسبیح وای خپل مسیانو سر دې کینی دل مسو چې ختندي تاسو د وړاندې خدمت کول دې هواد لپاره د پارلمان غړی وای په سمله روان وای که اوس پښیمانه تاسو چې زه نور نه غواړم چې کوم ملګري شي تللي دي هغوی د افغا صاحب اما دوی چارګ ده زه د ولس استازی یم مخکې مې هم د ولس استازی توپ کاو دا اوس هم چې تا سره لګیم د ولس غږ پورته کوم مخکې مې هم اوس مې مو نه مې په تېر نظام کې نه تنخواه اخیستې نه مې تجارت کړی نه مې کاروبار کړی د پلار په نوم ما ته خلکو رایه راکړه او هغه نظام کې ما غږ پورته کړی د فساد د ترهګرو د مخالفینو په وړاندې مې غږ پورته کړی دې نظام کې هم پورته کوم زه وایم چې راسه صحیح تېر نظام کې مې زړه ښه کړی و چې خدمت وکړې د ولس غږ پورته کړی اوس ولې زړه نه ښه کوی دا اوس تا سره په څه لګیا یم وایي اوس ولې زړه نه ښه کوی تا وویل که ونډه بیا به مهربانه دوی نه زه هغه نه غواړم نړیوال هم د افغانستان په اړه له حقیقت څخه لرې څومره په تعلق کې وغږېدې نړیوال دې غواړي چې ټوټه ټوټه دي کړي وایي ته یار تره وګوره بې وسه دي زه درته وایم دا ناس چې دا ټول سره دي راځي وګورئ که نه مخکې مې ورته دی لا اله چې ټول چل وایي انجونو خو ما ویلي چې نور باید ما نه پوښتنه ونه شي شلو برنامو کې مې ویلي دا د دوی بل دا اساسي غوښتنه ده حق ده زخت ده ګوره زه نه دلته شک ده شک څه ډول ده ما ته شک ده چې دا د نجونو مکتب ته اسلامي اماراته په کوم سبب نه خلاصه چې کومې رسنۍ ته کښېنم همدا سوال رانه اول بچا ډبه وایي تا کور ودان تا خو اخیر کې وکړه اول کې رانه همدا پوښتنه کېږي چې څوک ولي الله ته وایي چې ته د ښه سړي زوی هغه دې ولي الله نه دې بدتره دې د خره زوی ده افغانیت چې ولي الله سره یې په څه لانجه راغلي ولي الله دې ته څه ویلي دي وشرماو
چې وستا ایت امور ته څوک وای چې امور په سوره نه مړ مار پلیک دم به بچی خزه خور دا امور دا لور دا ته څنګه ځان ته پښتون وای ولی ولا نه افغان نه پښتون تورې مرسته وای مې خلای مړ نه کړم بیرته مې شل کله مخ کې ور یو وړی مې سمندر بیش نه دال خان کې زوړې من شو یم بازو مين مال الله پاک بس دا دوغاس او جنت به مونږ ورو چې جنت تم بیا کو دوغاس نه اړې جالب سړې دې جالب جالب خبرې کړې دي ابا سوده دې ژوند دې لري دې دې آباد لري چار چیرته یې یو بل ویډیو مې ولې د ګلمن دې چا سره سلانجه راغلې د بیا د امارت باندې کړم دې صدا وای راغلې د پیسو په سر مې ګلمن وې زو وطن پرې د موزه سم او دا دې واغ دې بس مې زوره وای پرې دې چې پاتې شي یو بل ویډیو مې وکړه کابل خار کې چکرې وهي او د خار ویډیو کوي لایف راغلی او بیا نور وکیل صاحبانو ته پیغام ورکوي چې راشئ دا وګوره ګرځم وطن کې هېڅ خبره نشته آرام آرامي ده تاسې هم راشئ تاسې هم راسره وګرځئ نو یو جانانه سړی دی ساده سړی دی سپینې سپینې خبرې کوي خبرو ته قالب نه لري خو کومې خبرې چې کوي هغه د زړه خبره او د خوله خبره یې وایي یعنې سپین زړی دی او داسې خلک ډېر لږ پیدا کیږي نو که ویډیو خوښه شي ویډیو در سره لایک کوي او کمنټ کې ولیکئ چې بله ویډیو د چا باره کې جوړه کړو مننه ښه وخت.